وای ته چې راځي اختر تراسه ته چې راځي اختر تراسه چې زای د لاس وی زبغیژه درکومه په ما دی ورځ د لوی اختر کړه په ما دی ورځ د لوی اختر کړه چې دی پستر ګراته کښې شو د لاسونه اختر د هغو مبارک سه اختر د هغو مبارک سه چې مټایان واخلي د خواشه کر ځنه دوستانو سلامونه نیکی هلی د لوی اختر مو مبارک سه خدای دی وکړي چې قربانی مو کړی وي او خوشحال اختر مو رافیل کړی وي ټولو دوستانو ته دغه دعا او خدای دې د خدای په دربار کې د قبلېدو هیله لرم او هغه دوستان چې قربانی کړی وي غریبانو ته رسولي د غریبانو پر شونډې مسکا راوستلې وي ټول هیوادوالو ته که داخل دي او که بهر دي ټولو ته د اختر مبارکي وایم لوی اختر خپرونه ده دوستانو زموږ سره په خپرونه کې ډیری میلمانه دي انشاءالله خوږې او ترخې خبرې به سره ولرو ترخې خبرې داسې دي چې په سر کې زموږ یو داسې یو څوک میلمه دی د دې خپرونې په سر کې چې هر کاره دی مسایل هر کاره په هر مسله کې دی خبرې کوي په هر مسله کې دی توضیحات ورکوي تشریح ورکوي نو داسې یو څوک مو میلمه دی په خپرونه کې بلنه ورکوو محترم خان ګل هر کاره متخصص صاحب مهرباني صاحب راځئ واه واه خان ګل متخصص صاحب فهم فهم دغه دا ګوري دوستانو دا اولین هر کارا متخصص صاحب دی رفتار مختلف د نورو کارشناسانو سیاسي متخصص ستړی مسې د اختر دې مبارک سه ما ته دې بیخي پام و مالې وسره نه کچې وې ستا رفتار بیخي بل کم داسې پرې وسره روان یو وروره ته زه متفاوته یم ګوره یعنی ته ساعت په ساعت د هاشم الکوزي پر رقم نه په مثلا د ګرځدي میزونه کې د هوتک صاحب پر رقم نه د نورو دوستانو پر رقم نه د قریشي صاحب پر رقم نه هر سړی ځان ته یو شخصیت لري کنه بله بله زه الکوزي صاحب نشم کېدلی او زه یو بل سیاسي کار پوه خو زه بیا داسې یم کنه چې د ستنې د سپم قدر بس خلاص ما نه پاتې کېږي په هره مسله کې چې په سیاست کې ته داخلې په دغه نظامي برخه کې ته مشورې ورکوې په تعلیمي برخه کې ته مشورې لرې په زراعت کې ته در ټولو مخ ته په انجینرۍ کې ته در ټولو مخ ته په دومره وړتیا خدای راکړی دی علم خدای راکړی دی راځئ دا مېز ته راسئ زه به ستاسو څخه څو ګرم ګرم سوالونه دوستانو د ده څخه وکړم چې دی به د هېواد هر څه باندې دی خبر دی آګاه دی پوه دی د لوی اختر مو بیا هم مبارک سه دغه دې هر کاره صاحب درته ستاسو د مبارک شي او د ټولو دغه چای په د خپرونې په جریان کې ونه شئ چې دا موږ نمایشي سي خالد اکسو د پاره مو چې ته واکس مکس سره واخلي نو که په سوالونو شروع کوو اول دا راته وایي ډالر په افغانستان کې پورته او کښته کېږي دا نرخونه لوړ پورته کېږي او کښته نه راځي چې کله ډالر کښته شي په دې اړه هر کاره صاحب څه نظر لري زه خو ګورئ دغه کوم خلک چې مثال قرباني کوي که نه نو دوی دې دغه مهرباني وکړي دغه کثافات چې دي لرې چې دي دغه دې د خپلو کورونو سره نږدې نه اچوي دا دې وروره دغه همسایه کره د خوا ته نږدې نه ور اچوي لویه فضا لرو موږ او تاسو ویلی سي هلته موضوع د څه شي ما سوال د څه شي وکړئ ته لرې ته ولاړې قرباني ته ولاړې ما د ډالرو د پورته او کښته مسله پوښتنه وکړه قیامتونه لوړ سي بیا ټیټېږي نه خیر د ډالرو دا ډېره مهمه مسله ده که نه خیر دوهم سوال به پوښتنه کړو ځینو سیمو کې سیلابونه راغلل هیوادوال کورونه یې وړل همدارنګه زلزلې ډېرې قرباني د ځان سره درلودلې په دغه اړه باید هیوادوال او نړیوال څه وکړي ښه ښه دغه هغه خلک چې دي که نه مثال د زلزلو په باره کې دي ویلې که نه زلزلو سیلابونه دغه د هېواد په ډېرو ولایتونو کې راغله په داسې ورځو زه تا ته وایم که نه دغه ځینې ځوانان موږ لرو خدای دې نور هم ډېر کړي او دوی راجګ شي موټران ته کښېني او نور زتې پښې اکسیلیټر ته ورکوي او بریک نه نیسي خدای مکه چې ترافیکي پېښې زیاتې نه شي نو د ټولو ځوانانو د ټولو هغه خلکو نه چې اختر ته د میلو د پاره وزي زه د ټولو نه هیله کوم زاری ورته کوم چې سپیډ زیات م کوی میله وکړئ د میلې نه د اختر نه خوند واخلئ نه دا چې تاسو ته د سبا سره خوږی پیدا شي کارشنا صاحب هر کاره سوال د بل شي وروره خو تر هغه څخه دا ډېره مهمه مسله ده ګوره خیر بل سوال به پوښتنه در څخه وکړم زه سوال یې وکړم ته جواب بله که ولې زموږ د ډبرو سکاره موضوع نه حل کېږي
چې پاکستان وای موږ په کلدار انیسه او د افغانستان دولت وای موږ په ډالر ورکو دا موضوع ولې نه حل کیږي ستاسو نظر باید څنګه حل سي دا کار مهمه مسله دا د ګوره چې نو سبا اختر د خلک قرباني کوي دغه غوخه شي دي دا د واخلي غریبانو ته دی ورکی دا د واخلي بي وزلو ته دی ورکی نه چې دی دی واخلي وروره په یخچالونو کې دی ورته زیرمه کې چې بیا وروره تر ژمی دی دوی لاندې غونې غوښې خوري وروره غریبانان مونږ دومره ډېر لرو چې د چا ته دال نه رسېږي وروره قرباني دې کړې ده د الله دپاره دې کړې ده د ځان دپاره د خپلې خېټې دپاره خو ته نه ده کړې که نه ته باید بل سره لاسنیوی وکړې که نقدې پیسې نه شي ورکولی هغه سړی در راغلی دروازه درته ټکوي ته باید یو غوښه ورکړې نه دا چې ورته وایي چې نه خلاصه شوله موضوع ما څه شي پوښتنه درڅه وکړه خو دا نن سبا ډېرې مهمې مسلې دي که نه یو ادوال به وایي دا اوس څنګه وروره تا ویل زه دومره پوهه لرم دومره وړتیا لرم چې په هره موضوع کې زه استاد کول شکر دی شکر دی خدا سکه بل یو بل سوال به پوښتنه در څخه وکم زموږ اوبه ورځ په ورځ کمیږي خو زموږ اوبه پریمانه نور هیوادونو ته روانه دي او د دې د کنټرول لپاره دولت باید څه وکړي زموږ هیوادوال باید څنګه لاسونه سره ورکړي چې اوبه کنټرول کړي خپل هغه پوه شو په سوال دی بالکل پوه شوم او یو پیغام هغه غریبانانو ته خدای دې تاسو ته وسه درکړي چې ښې قربانۍ وکړی مګر نزاکت مراد کړي ځای بې ځایه ټکو ټک مه کوئ د خلکو دروازه مه ورټکوئ کوم ځای کې چې قرباني کېږي همغه ځای کې ودرېږه یو یو کیلو نیم نیمې کیلو به غوښه درکړي خو دغه خلک بې ځایه مه ځوروئ څوک به کور کې څوک به اختر مبارکۍ ته تللی وي او څوک به کار لري چا سره به میلمه ناستي نو تا ته به هر یو منډې راوکي چې هله وګوره څوک دی پکیر دی غوښه غواړي دا ډېر ناوړه دود دی چې داسې کوي دا خلک باید لږ ذره سنګینه اوسېږي درونه اوسېږي وروره اخري سوال سره کوم لنډ سوال به جواب راکړې کنی د دې سوال جواب دې رانه کړې بیا موږ سزا او جایزه لرو مهرباني څنګه د لوی اختر او کوچني اختر ملي اوس څنګه د جنګونه نسته چاودنې نسته هیوادوال خوشحاله دي او که نه ته خپل نظر راته ګوره جنګونه خو د خدای نور امر کړي او اوس نشته دي شکر ده خو زمونږ د چارواکو نه دغه هیله ده چې عواید دالیزونه چې فعال کړي نور دم د هیواد عواید به زیات شي له خیره سره ولې بده در باندې ولګېده ما وروره د اختر د په باره کښې پوښتنه تا عواید دالیزو ته ولاړ شې زه د څه شي پوښتنه وکړم ته چیرې ولاړ شې خیر دی خو دې باندې ستا سر نه خلاصېږي ستا سره به یو ګیم لرو ښه مهرباني ته ماشاءالله د نسم ډېر دغه مهارت په نس کې هم لرې یو مسابقه به سره ولوګو څه رقم مسابقه دغه بسکټ چې ما او تا به یې خورو زه ګوره سیاسي مبصر یم هسې نه چې یوازې سیاسي هر کاره نو خو دا هم د یو کارونو څخه یو کار دی خو دغه خوراک چې ده که نه زه چې یم داسې دا څوک راته ګوري هغه وخت کې نظر کېږم چې ډېر خوراک چای د ټولو دپاره نه نمایش دپاره دې بسکوټ شروع اوله خو به لږ ذره خوله لمده کړم که نه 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 زما خو په خبرو کې د خوله هم راته راوچه کړه راځه شروع پیل ته وکړه چې بیا ونه وایي چې یاره بسم الله الرحمن الرحیم یو دوه درې خبرې کوه د خوراک وخته به خبرې وکړې کوه د خوراک وخته خبرې څنګه دي خبرې کوه خبرې کوه خوره د پرچې به واته به څنګه د خوښه ده یو پیاله یو پیاله یو پیاله چای به خبرې مه کوه خوره مسابقه ده خبرې به نه کوې په دې موضوع کښې خبرې بندې دي بس ده درنو هېوادوالو یو لنډه وقفه لرو دغه څخه وروسته زموږ سره اوسئ
داغه مسائل هر کاره خو زمړ کړ څنګه مسابقه مو ګټله مو دې ګټله جایزه لري نو بیا هم شرغ لاس ترته د لی اختر مو مبارک سه وي اختر د ټولو مبارک سه که مسافر وي که د یار په څنګ کې وینه دیدن د ناستو خلکو کیږي په سفر تللی مې په خدای سپارلی دینه نو دیدن د ناستو خلکو کیږي زموږ سره دا دی یو ناست میلمه را سره دی د نږدې به دیدنو سره وکړو د اختر مو مبارک سه بیا هم السلام علیکم د لی اختر مو مبارک سه قرباني مو د الله په دربار کې قبول سه فاجانو غازیانو کې د الله حساب خیر مات سه عجب وکیل صاحب خبر سه وایم وایي د اختر قرباني په سید سقلا کړی دی ونی دروازه نه دی الله کړی جو سوارسم نو کپی بل په پیدا مجبور نو وس کاغه ورکس خو بل براولې بالکل نو لمړی خپل هوادوالو ته د لوی اختر مبارکي ورسته په مجلس سره وکړو بسم الله الرحمن الرحیم درار سم مخ کی ارمل صاحب تاسو ته او د مرتب یزون ټولو کارکونکو ته او د افغانستان شریف او مجاهد ولستا ک په داخل د افغانستان کې دی او ک په بهر په نور هوادونو کې ماجر دی مسافر دی ټول ته دې مده دغه یک مرغ لوی اختر مبارکي ورسیږ لوی اختر مو مبارک سه دا لوی اختر دی الله په ټول افغانانو پسې لکه دغه رقم د ازادۍ خوشحالۍ مینې او محبت او برکت ته او د یووالي اختر دی نور دي مالا دا پایدار او دوامدار لري بالکل خدای دې وکړي چې ټول هیوادوال په خوشحالۍ سره د اختر را شروع کړي همدغسې خوشحاله اختر همیشه د پاره ولري بل امین کې والله نور د جنګونو مشکلاتو کې مالا خلاص کړي ارمل صاحب نو ته څومره خوشحالۍ دغه اختر کې د تېر اخترونو په پرتله څه تغیرات وینې څومره د خوشحالۍ احساس کوې او څه غوښتنې لرې بېرته به یارمل سم ته چې زموږ ته سم سوال کوې چې ته د مخصرو سوال کوې موږ چې اوس حضرمخه ستا د کلچو کار ولیدې ګرد نه نو که چیرې داسې راغلله چې بیا جواب دې نه راکړې بیا ما وتهم یو سیالي لرو نو وروره موږ خو داسې احساس کوو چې افغانستان کې الحمدلله جنګ ورک دی ازادي ده او هر دوس قریب ته په ولسوالۍ کې دی که په ولایت کې دی که دلې په ښار کې دی هر ځای کولی شو چې په ازاده فضا کې ورسو او پخوا چې په 50 نفرو تورتلو اوس شلو نفرو ته ورتلی سو یعنې ولې د شپې هم تلی سو د ورځې هم تلی سو امنیت یې خوشحالي ده نو ډېر خوشحاله یي او دغه یو مشکلات چې شته چې هغه دا اقتصادي مشکلات دی چې دا اوس سره روانم د دغه سړک د خوشحال خان څخه بیا د ستاسو تر تلویزیونه پورې قدر ته هم چې زر نفره ناست وه د سړک دا غاړې وا غاړې ته هم ډېر ناست وه نو الله دې د دغه مشکل هم راوباسي او خدای تعالی دې دغه مشکلات هم نو خدای مهربانه دی دا جنگ خو موږ د ټولو کارونو څخه یرمل صبره ګرځولي وو موږ خاص په جنگ باندې مصروف ټولې پیسې خپل افغانان مخپل ځله وژل خپل ورور مخپل وژي نو خپل لاس خپل په خوله کاوه نو اوس جنگ الحمدلله ختم دی نو اوس به د دې لپاره کار کوو چې څنګه اقتصاد سره مبارزه وکړو د اقتصاد سره څنګه جنگ وکړو چې مثال برته افغانانو ته کار پیدا کړو هغه تللي افغانان چې دي هغه درونه چې دغه امریکایانو ناټو په تخلیه کې راڅه بوتلل هغه درونه وه هغه ټول هغه خلک دلته د دولت سره مې ګزارې پر سوی د دولت عواید پر مصرف سوی د افغانستان د جوړېدلو دپاره د افغانستان د پرمختګ دپاره د افغانستان د یووالي دپاره خلک کار کولی سي هغه باید برته راولو د تماس کمیسون طالبانو جوړ کړی دی دا ډېر نیک او ښه کار دی دې ته دوام ورکړي چې دا خلک راولو پیدامه وزارت انکشاف کې او سیاحت کې او معارف کې او وزارت مالیه او بنګونو کې هر څوک په خپل مسلک ته ولاړ سي نو دغه مشکلات په حلال کې د خیر په پرکې به جوړې سي وایي د لوی اختر نه مې قربان کړې هلک کباب خوري جلکۍ لرې پاکوي نه دا رښتیا دی نو نجلۍ خوار وخت هغه تکلیف او زحمت کاری ګرده یرمل صاحب د کور کاره نه د کور کار دی نو د کور کار ګرده پر دې بېچاره کوي دی کور ښایسته کېدل د کور ښکلا د کور یعنې ما سالک شراسي په خیر غواړي نو هغه لا هم اوس وروره حق وکړو د معارف حق یې د تعلیم حق یې هم اوس موږ نه ورکوو نو موږ ډېر په ملامت یې په خپل پر خوندو باندې ملامت بس خدای دې وکړي چې خوندو او د نارینه وو اخترونه ځوانان تاسو چې ځوانان وساکلي وطن کې مو ژوند کوي هغه وخت کې د هنجنو اختر ځینې وایي یو اختر د ماشومان دی بل اختر د لویانو دی کم اختر اوس د ماشومانو دی یا د ځوانان کشرانو دی او کم اختر د لویانو دی ولی یارمان صاحب کوشنیان خو نه د لاسونو بستره و سر بره کښېناستی او دا د لمانځه در مخ په لاسونو ورپرېول ورته بیا کتل چې لاس به څو نخښې وو یعنې دغه یو اختر وو دا یو اختر کله چې په وروره موږ د جوماته خورا تللو او دوی به دا د وروجو پر کاسه بیې راخیستی وای او پلار ته یا ورو مشر ورور ته به کتل یا لسه یا شلی یا سلی به ورکوو دا بیا بل اختر وو دغه د اختر سهار کاسه اوس دغه دود چې په جنوب کې بیخي ډېر وو چې سهار د عیدګاه د لمانځه څخه به راغله یا بیا مسجد ته خوراکونه وړل اشپزي بیې وړل ورې به په خوږې وریجې وي
دغشان وو سغه دوتسته بالکل دا خود دا چنین خو اختر اختر خوشخوان کی منګر دغه کاسه دغه پخوانی انانات چیز مشتاسی نکگانو اناگانو پلرونو مندو مکول دا ډیر تاریخي دودونه دي دا باید وسم دوامدار اوسه وسم نو ادغه په اصطلاح چې نه خوندم نه لري او دار چا کاسه به ما قتل چورور د چا کاسه سم د چا به شیدو پخکړی و د چا به غړو پخکړی چا به وچه غوښ پخکړی چا به چرپ پخکړی چا به سوزی پخکړی و نه دا خرو سره تر واسه پرې باید هغه و چارڅو خپل وس کاروي دغه د ارک په باره کې چې څنګه راتویل تیر اخترونو خپل جمهوریت کې داسې و چې د مرکز کې اوسېدل خلک مشران چې د نور ولایتو دا به دا وتول ارک د اختر منځ به ورې کې دی دغه ورسته به مشرانو بل سره لیدل دغه دوه اخترونه کې ارک ته ولاړې نه ولاړې نو هغه اختر چې په ارک په وخت ما تاته کیسه وکړه چې هغه دې په یاد هغه چې موږ ورلو دعوت یې کول سبا په رسد جمهوریت کې اختر کله چې ورلو وروره دا سپونه جوړ شو اره وزور وي دا مختصر دا وڅ کیسه دا وڅ نه مخته زور نه وي زه نه پوهېږم چې دلته به اشرف غني وزیران درېږي وڅه که زه زه اکشن سره خدا سر پر سر زورونه دي مساله بیا بل وارس بیا بل وارس وس مش ناشتي لاس لینه نور مخته جو زره ولار سمار ور راځو ور دال مس خدا اکسو تصویر د پاره دي که د ثواب خاطر دي نو هغه تستم دل تک ثواب کمال ور زنه ور ارګ مازه ته نظر هغه اخر المنصب پر هر کمره بس خراب د امارات په وخت کې د دوه خترونه کتله لیکنه نه وس خدا امارات په وخت کې د خبره ده چې ار ماجد کې پار ځای کې د اجاو کا په وزیر یو فرمان صادر کې چهار ځای د جمیل منځ کې یاله تخپل د ادګال منځ وکي نو ضرورت چیشت سره دون بیرو بار ته دون لار ته مزل کې بیا د منصب سينو ار ځای بس ثواب یو شی دی نو اختر د قربانی په اړه هغه وختي اوازه ویل داسې یو خاطره نه ځنځل لري په اختر کې چې قربانی رانیولې چې کله چاړه ماړه راواخلې ځان ورته ماده کې پسه نه وي پروش کال پسونه رانیول نو یو لس پنځلس نورو انډوالانو ته مې ماماده کړه زما یو خورۍ د هغه پر ځای مې ودرل په بولان کې د محمد ولي په نامه نمې حاجي خان نو سهار مې زنګ ورته ولي دغه اختریان د شپې مې نومانو راسته چې دغه حاجي شاه ولي ته و حاجي اسحاق خان اکا ته و حاجي اختر محمد لالا ته خېښ اکا ته نعمت قربانی ته عبدالله خان دا خلک مې ټول وریاد کوي چې د اختریان د ګور دور د جواب نه راکوه سړي نو ورولې بلا څه کوې یو وخت چې خلک ته مې زنګ وویل چې اختریان ده وایي هغه ته مې زنګ وویل چې اختریان بره والا ورور ما رخشې ته واچول کړه په کړي په رخشې مې بډه کې کړه د رخشه والا ټول پسونو مالونو اختریان ټول شامبوت منو مال ما د خلکو سره واده کړی ول بوتل بیا مې وروره تکلیف یې هغه چاته مې رانیول چاته مې نه رانیول خو هغه موضوع داسې سوې ده یو دانه کیسې پښتنه د څخه کوم په اخیری کې مهربان هغه به چې شوي چې پښې لري خو تک نسی کولای یار مال صاحب دا چې پښتنه مرسته کوي تر دې ځکه مې واجه خوړلې بادام دې خوړلې پښته دې خوړلې ده دماغ اکبر دماغ اصغر ونه کوم شی خوړلې ورو ورو ما سم اثر او صدق خوړلې شی منه د خوړل د اصاب سم اصاب غوړي هغه ناس خلک چې اجي کا کا در ته جواب کینو دا واستنه پښې نه لري او پلان نه لري ورو دا شهر واستنه دا دغه یو پښتنه بلا بلا در څخه وکم اخیری کې په شپه کې شپږ په میاشت کې اووه او په ورځ کې نهشته د هغه ګرنه ستا سره یو ځای دي په شپه کې شپږ وام د هغه ته یې بس بل شی ډېره مننه چې اختر مبارکۍ کې ځانه ورسې هېوادوالو ته یې د اختر مبارکۍ ورکړله خپل ولسونو ته په پای کې که یو لنډ پیغام بیا هم ورته لرې خپل هېوادوالو ته نو بیا به نور ډیره مننه یارمان صاحب اول خرور لمر تلویزیون څخه ځانګړې مننه چې دغه د لوی اختر اوله ورځ یې موږ ته وخت راکوي او چې د خپل ټولو افغانانو ته هغه خلکو ته چې ورتللی نسو مبارکي نسو ورکوله سپین ژورو ته مشرانو ته علماو ته مریضانو ته نو هم ستاسو د تلویزیون د لارې زه ټولو ته بیا د اختر مبارکي وایم او د حکم نظام پر مسؤلینو مشرانو باندې رئیس الوزرا او شیخ صاحب باندې او د کابینه پر محترم وزیرانو باندې او د سترې محکمې محترم رئیس صاحب او ټولو مجاهدینو باندې مې دا غږ دی چې د افغانستان ولسته د افغانستان خلکو ته نور مینه ورکړي نور غیږ ورکړي ټول افغانانو ته په خپل نظام کې په خپل دولت کې د جوړېدلو اجازه ورکړي او افغانستان خلک باید ټول دغه امیر المؤمنین د ځان امیر المؤمنین وبولي رئیس الوزراء باید ځان رئیس الوزراء وبولي ټول وزیران باید ځان وبولي نظام باید ځان وویني په دې نظام کې باید خپل ځان وویني خدای مکه خدای مکه کوم خلکو شته چې داسې مشورې درکوي چې یوازې مجاهد یوازې شیخ یوازې ملا یوازې طالب دا نظام دا غو دی
نو دا به چی شي؟ دا به د افغانستان ولس او د افغانستان خلک به ځان یوازې احساس کړي او دا نظام به د ځان نه بولي او دا به ستاسو په تاوان وي، دا به ستاسو په نقصان وي. که چیرې ټولو کدرونو ته غېږ خلاص چې راسي افغانستان اسلامي امارات اسلامي نظام د ټولو افغانانو دی، نو بس په ټول افغانان خوشحاله سي. ډیره مننه د هلمند ولایت د ولسونو مشر شمال کوزیز خچی په داختر کې کشر خدمتګار چې راغلی دی او خپل هیوادوالو ته خپل پیغامونه ول. ډیره مننه هیوادوالو، لنډه وقفه رو د غس خورس نور خواجه میلمنه هم را سره دي زموږ سره وسی. دوستانو بیا هم شراغ لاستر توایم اختر دی تا ته مبارک سی. موږ مسافر به غاړه چاته ورکوونه د لوی اختر نه می قربان کړي، د لوی اختر نه می قربان کړي. هلک کباب خوري جلی کی کور پاکوینه انجنکیانی بیچارهګانی په اختر کې خپل د ورونو پلرونو ډیر عزت ساتي، کورونه شو ټکړي کالی د تدرکی. خو باید دوستان هم ډیر ونازي ورسې چې دی میلې وکړي خپل خوند کورنۍ ته توجه سي او میلې زین کړي. نو دوستانو نن مو په خبرونه کې یو داسې څوک میل مکړي دی، ذاکر جلال زئی چې ځوان هم دی د رنګ سپنجری مال میجی نور نو ک څو غټ پهلوان راسی غیژه مو سره باسی خورسی مو سره کی دغه پرسم کم لوګ هر مجلس سړی دی، د هر مجلس سړی دی. ماشاءالله داس قوی بالکل وسم داس قوی نست. اختر دې مبارک سپه خیر مبارکی خیر وسی تاسو ته د تاسو له تاریخ د تاسو مشرتابه ته د تاسو کارمندانو ته تاسو له تاریخ ټول مسلمانانو ته چې نړۍ دی هر ګډ دی او خصوصا دوم قدم کې هغه جان ورونو ته دی اج تبریکی مورته وای او الله دې دی بیا جګوار پوښ خدای پاک دې دی دوی پوښ بس اجون او عبادتونه په خپل دربار کې قبول کړي او دې خپل یواد لپاره دې الله تعالی دې مونږ دې یواد لپاره دا دې دوی دعا قبول کړي چې بس امن راځي، سولا راځي، وارامي راځي، خوشحالي راځي، سولا کې په امن. او خصوصا بیا دوم قدم کې هغه دوستانو ته چې هغه نږدې دوستان دي نو سوړل یا بس وینه ټول خلک کې دی مبارکي وای او تاسو ته شمول الله او تاسو ته اختر مبارکي ونی کی اوس یو څه سپنجرې سوي دی نه ګیره سپنه شوی نور نه د سپنجرې شوی په بل شي مراته مال میږي ځین علایم داسي وای وای څوک چې سپنجرې سي نو یو زی د ځان سره بار ګرځي چې دب ته ونل وی جما په لارې زغار نه نن ماشاءالله د سر زی راغلی دی دا زوی قدیم راته معرفي کې دا بس محمد زکی دی استقلال دی لسی د پنځم ټولګي زده کوونکی نو بس هغه مې دا خبرونه دابل دی یا دا واری کړه اختر دې مبارک شهر کله راشي د پلار سکرتري او کوم کوم ځای ته دی بیا زیات کوم ځای ته بیا ار چې ته بیا ها مینا به داسې ځای راغله چې شپه دې کړیو بیا کور ته نه راغله او بیا خپکیږي نه نه ولا تکړه پلار دې باندې ګراندې کومور دواړه دواړه ډیر څو دواړه ډیر څو ډیر چکور کې و بیا ملي مور چکور کې و بیا مور یا دا ولا ډیر مننه چې تم خبرونه تراله ماشمه لالي زبانانو ته مبارکي ورکړه تاسو زولو ته اختر مبارکي ټول مسلمانانو ته اختر مبارکي ورکړه اختر مبارک شه ټولو د ټولو مسلمانانو د خپل انډیوالانو مرګرو او د ټول ابو ماشومان ګلونو آفرین. نو اجي سبدار ته وای چې د تیر اخترونو اغستاس د ځواني کښته هغه وخت د دونو ریواجونو د اوس د دونو ریواجونو کې څه تغیرات څه د غره غلي دي هغه وخت ډیر خوندور وخترونه خصوصا لی اختر چې پلار به ولاړو شمله به تاو کړل چاړه به په لاس کې و ځامن ورته ولاړو نه یو سیټ ته دی به درولې و چې د قرباني کوي هلته به د پس ناری با او با ناری به ماشومان به ټول پراټول و اوس ته غبسونه دا شان هم د اکثریت ځین کې پټ علالي چې ماشومان یې ونه ویني قصابان سره ولي او خوندونه په کوم اخترون کې ډیره ده په خو د ستاسي وختونو انټرنیټ نو شي نو اخترون هما د سار ځان سره چرت واخه د دې په عمر الکان نو چې لاړو به خپل خپلوانو کرنو چې بس بیرته به څو اختر منځونه خلک راتلنو مونږ به لمن لاګې نه او چارما و نه او خود نه رډه کړې و اوس خوشي چاته ورسه خالي هغه اختر مبارکی مون در کې هغه بم دغه ما شومان ورکې چې تاسو په خپل کور ته به ورنه وځي ما شومان هغه اختر مبارکی بم دای ورکې په خدای ورته چې وخت راغل وخت سر چپا سوای وخت بدل دا اوس مونږ نظام دی مونږ نظام ور بغلی ته باور په خدای وکې خو هغه اختر وی
سیاد راسی او د ټولو بل عمومه د بسو د مسلمانانو د خوشحالي ورځ وی لمانځي یا قربانیان یو دا اختر وی چې کومه مینه تا ته مسلمان ورور درکی دا اختر د خلاص هغه خو با غټه د توتو ون وی لاندې خلکو چرماخته ما بس ورور د ورغله ما بس ورځ او موبایل کې لایا د فیسبوک او دا شل کوي د شورته پرو د زلطناسم ګونګي غوندي نو اخر بس راجو کوم ورور چیرته مال لاړم وای ولې دې ته کینا چای وډوړی مالیا راخای تا زره خپل ملمن هسته مالې ته تا راتله ما پوښي مالیا غادي ته مې خبر ته ولې نه ورته ما کرا به شبکې ور سره ناسو مې شته به ترات ته خو تر مړم به تاره سره نو موبایل نو بس ګوره اخترونه دی غادي دین ورشي بس ورور خان صاحب نو دشه ناشتي بس موبایل کې بادا دا چل درته کوي بادام پیستي به خیال کا واخل کنه مې وچه وخره کنه چی خوري الکا غادي ګوري سړی کرا چې بیا ورشي بیا بشي یغه بشاره بشي ډیر په محبت یغه به وشي چړنی اور تاوڑان جی کیو بہودے بشور تو پوش میچ کما نا نا بس ما تو چای ما چون نا ولا پوش دغلی یو جالی بخاطره دی خپل ژوند په دغه اخترونه دی اخترونه دی او دا دی مونږ اخترونه دی اخترونه یو جالی بخاطره په خپل ژوند کې ډیر عمر ماشاءالله تیر کړی دی ګرځیدل مختلف ځای نه کې په اختر کې یو جالی بخاطره د ژوند لري یار ډیر جالی بخاطری ز خلک دي ورس کوی اور کرم یو اخره تو عايشه دای خوره دا سکورت مورغلی چې د پلاستیکی پوښونی ورکړي د شهر مینه سي خلاصوله اواد او ټکی سر باندې سر پوښونه ورکل کړي هغه بچاله مو اس مونږ نبي ګو نوای ماډل نوای ډیکوریشن راوځي ورور هغه بازار ته بس نوای هغه مونږ لیدلی نه نو بس ورور هغه سره سر پوښوازي هغه شي تر اخلي اوس هغه شرمېږي هغه یو څه زنانه وي دی او چا کرتللې نو دا غنه وي دغه پیالې د قابو سره ورتېږي نو دوی وس ایران پاتې سوي سیا خدای اوس دغه پیالې به غار دي قابونه جګی کو کله دی قاب سره جګی نو هغه بس دا دی کوتی وي ورت کې ډیر او خیر دغه ورتې سره دای کور خزه برا وغواړو نو که چیرته پوښي هغه قاب سره جګ کړه مونږ به هم جګو کو کم دې جګ کړه مونږ به هم جګ نو ځکه لا غار هغه لږی تویل شو واخله ور چا وای نه ځین خیر تاسو وای نه ولا شتي و اولونه شي کې مونږ نه شو کازه صحیح ده ځان ته چواله چې بس پیاله تر جګ کړه قاب فری خای تی ویل شي زګی راځي مونږ داس داس کس سیو ډی ریسیو دا دا کنه نه بهیر مات به والا پیژنې به او دې کار لاړم ورور مې مرا سره دا شکر الله پوي چې بونه ماخله بره به خو به او ورکه کا چې بس واخلو ډایرک نو نه خ سړای دا نو څو ورځې غلو پوي بس کورته نو بس بادام او پیسي او دا شاینې کې او دایم د څه کلام کار نه اوس دا پوي هغه دا بس اورداګ دا کنه بس وای بس خوری خوری واشه مالی ارو کمین زاده دو هم را خو نشو خوړای خو وای نو څنګه چل گئی مای دوجبونه به تر ډاکم ها بل ډاکه که بس ډاک می کړو شی باندې راو ته مو اوس دا ورور ملته له شرم نه خوري دا بلالک نو شی باندې راو ته اوس ما په ستاج بوته نه کته لګرا کړه ولته مو خوړلی ونه زمانہ واړی ظالما بالکل نو دا خاطره ډیر مننه جلازه سیف چې په دا اختر کې راغله هوادوالو ته دې آباد وي خدای دې مخره خپل خبر دې سره شریک کړلې ماشم ته هم جلازه ماشم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماءون ډیره مننه ډیره مننه دوستانو موږ یو لنډه وخت پلرو دغه خبرسته نور یو ډیر هغه څوک انتظار دی راته چې تاسو هم ورته انتظار کوئ اخر کې خو به یو خبر نه بلم وکم وقفه ما اخلا کنه بله بله مهرباني و نو سره غوښتې دي دومره مزل هم کړی چې مهمه خبر پاتې نشي او مهرباني د اوس کور نه راتلم ته باور په خدای وکال تلاره کې بس مجاهدین رونه ولاړو چې ورته ودرې دوه سړی مو چې ته ولاد ما لاس ما جوړ او مام دوی ما جوړ نو دومره محبت ته راکته باور په خدای وکا چې مال یعنی د بیت الله شریف کې هم دا اوس ولاړم او دلته شراتلو په دی لارې د مجاهدین ورو نه راغاړي او دومره محبت او ورور ولي خدای دې دغه نظام موږ ته دایم او قائم وګرځي الله دې دغه مشران ته توفیق ورکړي چې ښه خدمات خلکو ته وړاندې کړي مبارکي مبارکي ورکړه کده غیس سنځراتي د اختر مبارکي دی ورکړه یاره نو شي بس دوی راکي موږ به بیا ورکو او دغه نظام دا موږ هم خلک پوه شو موږ دوی ته سوي مې جیب ته دې پاسورډ ورکړي نو بس دغه شي نه هغه د بس خدای دی وکی ښا چې بس ټول مسلمانان دي خوشحالي او د سوکالي خدای دې د افغانستان آرام او آباد لري کوز او د تاسو سره او د ټول مسلمانانو سره واخیر دا په دې هله چې ټول هیواد کې همیشه انداس خوشاله او خوشاله اخترونه ولرو دوستانه لنډ وخت ولرو دغه خبره سبي هم زمر سره وسی
دوستانو بیا هم شر اغلاس در توایم لی اختر مو مبارک سا خوشحالی شیبه ولری خپل غریبان هیوادوال پا قربانی که مهره وی دیر غش پا اخچالونی که ما چه وی لکه شیری چه دا قربانی پرزای اخچال کورت روانی و نزمور سر نن پا خوروانه که پا دا برخ که دیر پزلپوری میلما ندی زبی نمونه در تواخلم مسیح رحمان پوپل دا تشر اغلاس ویم دا اختر مبارکی ور توایم هم دارنگ منیر خان ابراهیمی چې تاسو همیشه لیدلی دی چې د افغانستان اصلي فرهنګ او کلتور نړیوالو ته رسولی دی په راستې باندې د افغانستان د مختلفو سیمو لباسونه کالي هماغه جامې چې هیوادوال استفاده کوي نمایش ته وړاندې کړي دي دواړو ته شر اغلاس ویم د اختر مبارکي ورته یم او تر څنګ مې نو داسې څوک ناسي هنر دوست هنر سره مینه لري پر هنر مین دي دروس ورته شر اغلاس ویم د اختر مو مبارک سه بس زه هم په خپل وار سره تاسو ته تخنیکی همکارانو ته لیدونکو ته او هغه لیدونکو ته چې په خارج کې دي او چې دننه په هیواد کې دي ټول ته د اختر مبارکي وایم بس خوښه او خوشحاله اختر دی ولګي ابراهیمی صاحب هیوادوال مننه سلامونه تاسو ته ول ستاسو طریقې ټول قدرمنو هیوادوالو ته هم داسې د لوی اختر مبارکي ورته وایم هیله دل خوشحالی او سوکالی او ډک اختر مو پیل کړی وی هغه هیوادوال چې زمنګ له هیواد بهر دی غوته هم مبارکي وایم دی اجیانو دی اجی صاحبانو دی خوشبخت او چې اجی اکبر هم شو ا دې هم مبارکي خدای دی چې دغه ټول مسلمانانو دعا دی د افغانستان د غریب او دردیدلی ولس لپاره قبول او مقبول شي او له خوشحالی او ډک اخترونه همیشه ولر ډیر مننه پوپل صاحب تاسو تم د اختر مبارکي رحمانه با من نوبت خود عید سعید قربان است پرده تلویزیون شما به همه هموطنان عزیز خود چی از داخل از کشور هستند چی از خارج از کشور هستند عید برشان تبریک میگم امید هستم که یک عید پر از خوشی و صفا و صمیمیت داشته باشند ډیر مننه د اختر لوی قربانی اختر یو تماشاله نن بیا هم داسې یو شایسته لباس کالی دی اغوستی دی چې دا د کومې سیمې مربوط دی که هیوادوالو ته د دسمال لنګۍ او د کالو په اړه لږ معلومات ورکې او که ودرېږو بره به ډېر ښه شي چې هیوادوالې وویني تشکر زنده باشین ما همیشه از ما و ابراهیم صاحب از فرهنگ کلتور افغانی ما همیشه استفاده میکنیم البته از 34 ولایت افغانستان خود که از پتو میباشه لباس میباشه یخندوزی میباشه با طرای دیزاین های نو ما همیشه نمایش میتیم او دغه د کمی سیم مربوط لباس دی چې تاسو فرق میکنه لنگی مصرف قندار است یا طرف سمت مشرقی است لوی قندار میگن لوی مثلا پکتیا میگن از اون طرف ما استفاده میکنیم یک میکس کردیم چون که روزای خوشی است روزای هید است ما میخوایم که از فولکلور افغانی میگن ما استفاده کنیم لباس ها ډیر مننه ډیر مننه ابراهیمی صاحب هیوادوال دغه اخترونه د هغه د اصلي فرهنګ د ښکار کول د پاره یو ښه زمينه د هیوادوالو ته چې خپل هغه د سیمې کلیوال لباسونه واغوندي او نورو ته ورسي نړیوال ته ورسي چې موږ هم دومره شایسته لباس لرو ځوانان ته څه پیغام لري چې اخترونه کې د دې پر ځای چې دی هغه سې څه استفاده کوي رانیسي په ډېرو پیسو باندې موږ که یو سیټ د رشي رانیسي په ډېرو پیسو ده او که دی وغواړي چې د خپلې سیمې یو ډېر ښایسته لباس جوړ کړي او هیوادوالو ته ورسي ستا مشورې ورته څه دي ډېره زیاته مننه تاسو ښې خبرې ته موږ او تاسو چې دود وایو عنعنات وایو فرهنګ وایو یا کلتور وایو هغه دا دی چې مثلا دا تنه نه ده چې زه لباسي افغاني لباس اغوندم یا دودیزې جامې اغوندم دغه اخترونه د مسلمانانو دا یو دود دی موږ الحمدلله په اخترونو کې یا په بعضې مثلا نوی کال ده یا بعضې مراسم دي چې موږ یې مسول د خوشحالیو لپاره لمانځو هغو کې همیشه دغه دودیزې جامې استفاده کوو که چېرته میلمستیا وي که چېرته جرګه وي که چېرته ودونه وي که خوشحالۍ وي چې چېرې ځو همیشه د خپل کلتور نه لباس نه استفاده کوو او په هغه په ډېر په غرور او په وقار سره اغوندو راځئ چې یو څه شته همیشه چې ما یادونه کړې مثلا د غرب فرهنګ به غرب ته پرېږدو وخت چې موږ اسلامي نړۍ لرو اسلامي هیواد کې ژوند کوو خپل افغاني فرهنګ لرو ډېر ښایسته اسلامي لباس هم لرو ښایسته فرهنګ مو هم دی د افغانستان څلور دېرش ولایتونه افغانستان مختلف قومونه لرو هر قوم د افغانستان که افغانستان یو بڼ جوړ شي د افغانستان مختلف قومونه دغه بڼ ګلان دي منګه ګلانو کې مختلف رنگونه لرو که پښتون دی که تاجک دی که ازبک دی که هزاره دی دا افغانستان همیشه مویل افغانستان د ټولو افغانانو ګډ کړ دی نن تاسو به یاد وای چې اختر مانځه ته چې موږ کله لاړ شو د اختر مبارک مونږ چې خلاص شو چې جیک شوم
بغل ته به مې ازبک ولاړې اختر مبارکي وکړم، دې ته به مې هزاره ولاړې، مخامخ به مې تاجک ولاړې، دې خو ته مې پښتون وروڼه، موږ یو بل ته غېږه ورکوو او ټول په خپله غېږه کېنیسو. دا زموږ دود دی، دا زموږ دستور دی. راځئ چې په دغه خپلو جامه باندې وقار به غرور وکړو، وقار وکړو، همداسې باشهامت یې واغوندو، کلنګۍ دی زموږ هسکل شامله، دا دی زموږ دود دی، زموږ دستور دی. راځئ چې خپلو لباسونو نه استفاده وکړو چې هم ټولنه ته خوند واخلي، هم مو خلکو ته پند ورکړی وي، هم مو خلکو ته دا ورښودلی وي چې موږ افغانان د خپل د اصیل کرتو نمائندگی وکړو. ډېره مننه هنر دوست صاحب، ته خو په خبرونه کې راغلی خپل هیوادوالو ته به یو د تمثیل د ډګر څخه څه وړاندې کوي، یو تنزیه شعر یې څه لري. پوپل صاحب او ابراهیمي صاحب فلم ننداره وی کې او د اختر دی. بالکل تنزیه هم شته او هغه ده یو خاطره به وای ما هغه تمثیلی ډول ښه دا هم جالبه ده اختر دی کنه. خاطره داسې وه چې چا قصه کوله، وی صنف کې وی یو شاګرد دی، هغه استاد طرف ته ډېر ورخندل چې دا څنګه به وکتل. والکه ولې خاندې؟ څه خبره ده چې ته خاندې؟ بیا خو آخر دا شاګرد ته اجازه ورکړه، په لښتې ووهلو مخکې خو دا هغه نه و کنه، خو د صنف نه یې وکاږلو، بیرته یې بیا را داخل کړو، بیا به چې دا معلم ته ورکړې. خو آخر ورته نه هغه ده څه خبره ده، ولې ته ولې خاندې، څه خبره ده په دې کې، څه خبره ده؟ وی ویمې، وی نه نه دی وهمه، نه ویمې، وی ولاکه دی وهمه، وی زه چې قسم دی وخوړو اوس به رښتیا درته ووایم. وی څه خبره ده؟ وی هغه ده استاد دا ستا څېره زما د ترې د ښځې غوندې ده. ډېره مننه هنر دوست صاحب، ډېره مننه چې تنظیم شعر به بیا د خپرونې په لړ ډول کې درته ووایم. بالکل بالکل. بس نو د دوستانو زموږ دا برخه هم پر همدازای پای ته رسېږي. ابراهیمي صاحب، پوپل صاحب، همدارنګ هنر دوست صاحب څخه یوه نړۍ مننه چې په دا اختر په دا ګرمو او سختو شرایطو کې چې په کار مصروف دي، بیا هم راغله خپل هیوادوال ته اصلي فرهنګ، کلتور او هغه څه چې دوی په زړه کې درلود سره شریک کړل. ټول څخه مننه. موږ یو لنډه وخت خپل لرو، دغه څخه وروسته بیا زموږ سره اوسئ. سلامونه، بیا هم شراغلاس درته وایم دوستانه. د وقوی څخه وروسته وی اختر به بیا په وطن راسي، اختر به بیا په وطن راسي، زه به د یار د غاړې تاو کړم لاسونه. تا ول داسې راغړه کې وای جانانه لوی اختر ته راسه، ما په کوچني اختر ډېر جلیلې دینه. نو داسې یو دوست مو په خبرونه کې را سره میلمه دی، د تلویزیون او د راډیو دوه رقم همکاران سته، یو د پردې شاته، یو د پردې مخته. دا سوالونه به هم بیا وروسته پوښتنې زه وکړو. رضوان الله برنګ ته شراغله لارمس ملګری لارمس صاحب، په خیر راغلې. اختر دې مبارک. سخته دې وکړي چې اختر دې په خوشحالۍ سره شروع کړی وي. ډېر چې راغلې خپل تاسو دې مبارکي لرو، سب دې مبارکي. کور ودان د ټولو لیدونکو اوریدونکو د ټولو دې مبارک. نو زما څخه مخکې د رخلو ته چې مال د راډیو همکاران دوه قسمه دي، دغه ورځو کې د سکرین پر مخ چې نه ښکاره کیږي ډیر ستړي دي، او که د سکرین شاته چې دي د تخنیکي کسانو په نورو بخښنو کې چې کار کوي یا سکرپټونه لیکي، هغه ډیر ستړي په دغه خاص ورځو کې، هغه هم راغواړي کار ته، ځکه چې باید اختر د خوشحالۍ وګرځي، دوستانو کره ولاړ شي او تاسو ټول کار ته راغواړي. ولا داسې ده چې کوم کسان سکرین شاته کار کوي، هغه کسان چې راډیو ته کار کوي، هغه کسان کامرې او ساوند او تخنیک دې برخه کې کار کوي، هغه کسان چې په سکرین باندې کار کوي، دوی ټول لکه د عسکرو ازارات دي. بس د اختر په ورځ هم دلته یي تیار سي ولاړې. هو همدلته یي. هغه کسان چې میډیا کې کار کوي، بیرون له میډیا نه کسان بیا وایي چې تاسو ډېر بختوران یاسته. هو صحیح ده، دا زموږ دنده ده، شوق هم د مخې ته وړو. اما زموږ اختر او برات او روژه او عرفات دا نه یي معلوم. نوروز همدلته یي. لارمل صاحب، د راکوزیا او د لمر تلویزیون لیدونکي او اوریدونکي ماشاءالله ورځ تر بلې ډېر سوي دي او ډېریږي، دغو هیلې ارمانونه غوښتنې چې تاسو څخه لري، ځکه تاسو خو د لمر تلویزیون منیجر یاست، څومره مو پر ځای کړي دي او څومره به انشاءالله د دې د غوښتنو مطابق نورې خپرونې هم ورته ولري او جوړې بي؟ انشاءالله. ما تیر اختر کې یو وعده کړې وه
ویلی مو چې ډیری تشه بدکی سي او هی بدکیږي مسلکی بدکیږي دلمر لپاره موږ مخکې په لمر کې ډیری برخې د درلود چې خارجي تولید ډیرو پکې او پښتو باندې موږ د دوبلکاو وړاندې کوم اما اوس خبرونه لرو ډیری ښه خبرونه لرو لکه بنې خبرونه چې تاسو یې چلوي لکه څنګه خبرونه شیری چلوي یم د اترنګ خبرونه د بی خبرونه د یم د رکسانه خبرونه د میرمنو لپاره موږ په هر برخه کې کوشش کوو چې هغه ورسته مسلکی کوشش هم داده چې څوک دغه چینل ل خپل ذوق نه وانړي بلې خواته او دغه واده په ځای کوو ان شاء الله دغه د لاروي سپت څنور ورته وای د رادیو د تلویزیون نه د کانټر مینس پر پښتنه خو دې وکي شی خو زه به یو بل پښتنه وکم چې یارمل صاحب ویل یارمل صاحب ما د دوه نمونه داسې کړه د تخلص خلام دوه په وزن چې مخکې ماشومان وای کنه لکه د مشرانو به اختره درکو ترونو ماماګان خپل مشرانو نو هغه وخت خو به مخې پیسې ټولولې هغه پیسې چې پرتلکه لکه نن سبا چې خپل د جیبه ورکې نور ماشومان ته ډېری پیسې به د اختر مبارکي کې ورکړي او کبه ډېری تاسو جمع کړي په دې عمر کې چې سنجش وکړي دغه کرنسي ویخي بدلې وي هغه زړه په تسلی داس خوشاله شو یو لکه ورکړي زما ماشوم ته په کلی کې تیر سوې تقریبا ډېر وخت مې کلی کې تیر کړای الته می میوه ډېر ټوله کړي دا او هغه یو چهار مقصد دا میټول کړي نقدي پیسې نه ویغه وخت کې وزتاوانیم په لارمل صاحب دغه ماشوم ته وخترونه د لویان اخترونه ډیر پر سر کې لویان څنګه اختر مانځي ها ماشومان څنګه زه بعد نظر او ماشومان ډیر د لویان اختر ته خوشاله زه داسې فکر کوم چې تاسو کلی وطن هغه چې ته ماشوم یې هغه وخت وخترونه یاد کړه څنګه فکر کوم له دغه 15 چې پورته سي بیا اختر نه بیا یو مسولیت بیا یو مسولیت رسمیت مجبور یې چې ته هغه میله پریدي مستی پری دی او د خپل کار وکي غیا بالکل د اختر اول او دوهمه به مجبورې کور کې کینې ملمانه راځي ما کله لدغه سن را لاندې و ديار لس څوار لس طریق نه لاندې په دې کې نو چې څوک راځي څوک دي څوک به خفسي په دې کې اوس موږ به چیرته لاړس او څه څنګه سیم ډیر سوي دا ماشومان به چرګان کور ته لاړ سوري دغه سری ډی سری نه جبو ته ګوري چې دای موبایل کړي غو چپی سره هغه موبایل واسې په پای کې برخته په باندې دی وي کې ګلاس به دغه میوا او دغه نازول د ماشوم دغه فرهنګ خلک هم خیال څه کنځو شوی دی پیسې مې سوري کی سوي ورو شاته کیږي او نور د منځ تلو کې لکه څنګه زه نه پیګم خو ما اوس نن سبا کې فکر کوم چې دغه وضعیت د ژوند دغه اقتصادي اړخونه لکه ډیر کمزوري شوی دی مخکې به دسې وي چې سلګونان به خلکو میدول د ماشومان لپاره بیا 50 د هغه نو وروسته اوس لزګون ته را رسېدلی لزګون بیا اوس نه مې دکې شرمېږم چې دا ماشومان وینم او دومره را سره نه چې زه اړ یو ته 500 ورکم او په دا شرګون لزګون باندې شرمېږم بیا خې ځل ولاد ځنی وخت بیا ځنی ماشومان دونه ټولې کړي چې زموږ خو نه نه وي بالکل دغه نه ډېرې ټولې کړي لارمل صاحب ډېر مننه چې اختر کړه لې خپل مینوالې هو ادوالو ته مو د رادیو په باریک او ټلویزیون په باریک خبري وکړلې لاند پیغام ک خپل هو ادوالو ته لری د مټ ټلویزیون د لارې څخه پیغامونه بیا د مختر مبارک هر چي تسي هغه زما د فیسبوک پاڼه هغه پیغام هم دغه چې خپل ژوند وکي نور هم ژوند ته پریږدي تر دې نه غټ خبره نشته ډیر مننه ډیر مننه کور ودان دوستانو دا د لوی اختر ځنګړي خبرونه چې تر دا وخت پر ان شاء الله ډیره شایسته او سبا بل سبا به هم خبرونه ولرو تاسو خوشاله اختر ولرې مرته په اندازې اجازه راکې موږ به تاسو سره خیال کوی ښه اختر ولرې خدای پامن